product. Vector of cross product. نو درې ډیفینیشن دا غنه لګول ټکای هم چې کله دوه ویکټر ملټیپلای شي او دا غنه ریزلټنټ موږ سره ویکټر کوانټی راشي ناغې د څه ویل کیږي ار کارډ ویکټر ار کراس پروډکټ اے when two vector to be multiplied and the resultant is a vector quantity, then product is said to be vector or cross product. به دې قسمه پروډکټ څه ویل کیږي ویکټر آر کراس پروډکټ ته ویل کیږي چې کله دوه ویکټر موږ سره ضرب وخوري او دا غینه موږ سره ویکټر کوانټی راشي به دې قسم پروډکټ څه ویل کیږي ویکټر آر کراس پروډکټ آر موږ بل ډیفینیشن اوم کولای شو موږ وسالو د میګنیټیوډ اف فرست ویکټر multiplied by the component of the second vector سوکتے آخر کی شیر ہے ہاں دا غور شریف تے اسی سائلنٹ گا سوئی مطرز بھی نہ دے the magnitude of first vector multiplied by the component of the second vector which is perpendicular to the first vector are called vector product. The magnitude of first vector multiplied by the component of the second vector which is perpendicular to the first vector the resultant definition there among sara. Hello, let's suppose two vector di da say da دویم ویکټر شو دا A شو او دا B شو دا A شو او دا B شو سره دوه ویکټر ضرب خوري A ضرب خوري B سره A کراس B خو کراس پروډکټ دی نو کراس په منځ کې ولیکه A کراس B is equal to magnitude of first vector دا د B ویکټر ما کمپوننټس کې ډیوایډ کې یو B cos θ راغی بل سره راغی B sin θ نو حالا چل میں کو A کراس B is equal to magnitude of first vector هغه موږ سره شیره سمپل A دی موږ سره multiplied by component of the second vector هغه component which is perpendicular to the first vector هغه کم یو دی B sin theta دی خو ور سره n unit vector ته لیکم دا ډایرکشن ویکټر دی ولی ځکه دا موږ سره magnitude شو where n unit vector show the direction of the resultant vector دا موږ سره د resultant vector direction شو کوي موږ سره ما خبره پوه شوي دا موږ سره د ریزلټنټ ویکټر ډایرکشن چوکي چې A کراس B is equal to AB sin theta او n unit vector چې کوم دی شو ډایرکشن اف د ریزلټنټ ویکټر اوس په د ریزلټنټ ویکټر ډایرکشن موږ څنګه معلومو the direction of the resultant vector can be found by جشي right hand rule دا موږ بسمن معلومول شو په right hand rule باندې فلیمنګ right hand rule باندې څنګه ایجل وو کوي د فرست ویکټر په ډایرکشن کې فنگر کولاو کوي کرل د فنگر ټورډ د سیکنډ ویکټر طرف ته فنگر خپل راګماو کوي نو دا تم ویل شو د ډایرکشن اف د ریزلټنټ ویکټر ډایرکشن موږ ته شو کوي دا موږ تم شو کوي تم موږ ته ډایرکشن شو کوي چې آوټ ورلډ موږ سره مطلب A کراس B کوم ریزلټنټ چې راځي هغه موږ سره چرته راځي آوټ ورلډ راځي اوس که B کراس A تاسو معلوم وي نو دا غي د ریزلټنټ ویکټر ډایرکشن سره راځي هغه n ورلډ راځي میګنیټیوډ سیمي خو ډایرکشن موږ سره راځي n ورلډ راځي نو دې د وجه موږ ویل شو چې A کراس B not equal to B کراس A مطلب ویکټر پروډکټ کموټیټیو نه دی موږ سره ویکټر پروډکټ کموټیټیو نه دی د څه موږ کولای شو د ډایرکشن اف د resultant vector can be found by using Fleming right hand rule پر رائٹ ہینڈ رول باندې موږ څه معلومولای شو د ریزلټنټ ویکټر ډایرکشن چې کوم دی هغه موږ څه کولای شو هغه معلومولای شو زما لږ ټیم لګي
او د ریزلټنټ ویکټر ډایرکشن په معلومول شو پر رائټ هاند رول باندې پس باندې رائټ هاند رول باندې داګه ډایرکشن معلومول شو او د وجه موږ شو دا ویکټر پروډکټ is not commutative په دې بل پروډکټ کې مانه لګون ته خبرې پاتې شو هغه ته اوس واپس ریوایز کومه is not commutative vector product چې کوم د موږ سره commutative نه دی نو لہذا موږ ویل شو چې a cross b is not equal to موږ سره برابر دی b cross a cross b موږ سره د b cross a نه دی برابر مطلب vector product commutative نه دی موږ سره a cross b not equal to b cross a ویر د دې په مقابله کې scalar product چې کوم دی commutative دی ولی امنګ صرف میگنیټیوډ راکړي کته چاو لیکو چې ورک از ایکوال ټو f ډاټ d یا d ډاټ f دا څه فرق نه پرې باسي کچاو لیکو پاور از ایکوال ټو f ډاټ v یا v ډاټ f دا څه فرق نه پرې باسي کته څنګه एडिशन को द वेक्टर एडिशन हम कम्यूटेटिव वेक्टर एडिशन कम्यूटेटिव دی هر قسمه एडिशन تک هغه कम्यूटेटिव دی خو ضرب چې کوم دی دوه قسمه دی سکیلر پر ضرب چې کوم دی هغه موږ سره कम्यूटेटिव دی ویکټر ضرب موږ سره कम्यूटेटिव نه دی ولی زګ دلته فار ایگزامپل ته a کراس b ته ډایرکشن معلومه ډایرکشن د وجه कम्यूटेटिव میگنیټیوډ سیم دی یو ډایرکشن اوټ ورډ لازم بل ډایرکشن سره زی ان ورډ لازم موږ سره وسو د دې مقابله کې د دې غاړي سکیلر پروډکټ باندې لګ مانه خبرې لري سکیلر پروډکټ باندې لګون د خبرې کوم کته فار ایگزامپل دا ویکټر تھرډ راک a ویکټر شو دا ویکټر تھرډ راک b ویکټر شو د b ویکټر د کمپوننټس کې ډیوایډ کړه موږ سره راغی b cos θ او دا موږ سره راغی سو b sin θ دوه کمپوننټس موږ سره د ویکټر رالو تا ډیفینیشن کو چې میگنیټیوډ اف فرست ویکټر a ډاټ b از ایکوال ټو میگنیټیوډ اف فرست ویکټر هغه a دی ملټیپلایډ بای د کمپوننټ اف د سیکنډ ویکټر which is in the direction of first vector هغه موږ سره b cos θ راغی موږ سره راغی b cos θ اصل کې دا b cos θ نه دی که فار ایگزامپل یو کس برن لایټ غونډه کې راوغه شروعاتي راوغستا او برن ونیوا نو ایکچولی د b سورې وسه باندې جوړیږي په a باندې او څه په جوړیږي دغه b cos θ پورې دیږي پورې که فار ایگزامپل یو کس برن لایټ چې کوم درسه فال کو په b باندې رسې ونیو نو د b سورې به جوړیږي په کوم لکه اوس فار ایگزامپل لپاسه نه سي b ما لاندې زما چې کوم دغه a ویکټر دی فار ایگزامپل لپاسه نه ماته شلایټ نو زما سورې به سم جوړیږي زمکه باندې په a ویکټر باندې جوړیږي او دیږي پورې جوړیږي نو څنګه موږ ویل شو چې a ډاټ b از ایکوال ټو a شو او دا موږ سره څه دی دا b cos θ ایکچولی پروجیکشن اف b دی بچا باندې ان a باندې منګه پس کېدر پروډکټ کې دا خبره کولې شو چې a ډاټ b از ایکوال ټو a خو میگنیټیوډ دی فرست ویکټر ملټیپلایډ بای b cos θ دی نو دا b cos θ ایکچولی د b سورې دی د چا سورې دی د b پروجیکشن دی بچا باندې دی په a باندې د b پروجیکشن دی موږ سره نو د b cos θ په ځمن دالي کله شو چې a ملټیپلایډ بای پروجیکشن اف b ان a موږ سره یا که فار ایگزامپل د لاندې ویکټر چې کوم دی د لاندې ویکټر چا b واغستو لپاسه ویکټر چا a واغستو وسی چلو کو دا موږ سره a cos θ راغی دا موږ سره a sin θ راغی ویکټر چینج کړ موږ سره چینج کولای شي کنه تا اوس وی چې b ډاټ a از ایکوال ټو دا موږ سره راغی b a او cos θ ځکه میگنیټیوډ اف فرست ویکټر هغه موږ سره b دی اوس b دی کنه او د سیکنډ ویکټر کمپوننټ چې هغه د فرست ویکټر په ډایرکشن کې هغه موږ سره وسوکته a cos θ دی موږ سره نو زه لیکلی شم چې b ډاټ a از ایکوال ټو b راغی او a cos θ ایکچولی دا a cos θ دا a سورې دی کنه دی په چا باندې په b باندې نو زه وایم پروجیکشن اف projection of A and B was the A projection راغی په باندې په B باندې موږ سره او دا منګلا صرف میگنیټیوډ راکې دا B cos θ شو یا A B cos θ شو نو کته فار ایگزامپل 3 4 5 له ضرب ورکی یا 5 4 3 له ضرب ورکی دا په ضرب اثر نه پرې باسي ځکه دا موږ ډایرکشن نشو کوي صرف ضرب دی کنه چې ضرب دی نو دیئر فور موږ دا خبره کولای شو چې A ډاټ B از ایکوال ټو سره راغی B ډاټ A یعنی سکیلر پروډکټ چې کوم دی هغه موږ سره کموټیټیو دی کته A ډاټ B مطلب A ویکټر مخکولی کی بی ویکٹر رستولی کی یا بی ویکٹر مخکولی کی اے رستولی کی دا په ایډیشن میں ساری ملټیپلیکیشن میں اثر نه پری باسي نو موږ سره سکیلر پروډکټ چې کوم دا موږ سره کموټیټیو دی ہے سکیلر پروډکټ از کموټیټیو پروډکټ از کموټیټیو سکیلر پروډکټ موږ سره کموټیټیو دی مطلب دا موږ سره د ویکټرز په پلیس باندې هغه اثر نه پری باسي ک اے ډاټ بی تا وی یا بی ډاټ اے وی دا موږ سره د ویکټر په انټرچینج کولو باندې اثر نه پری باسي غوایل کراس پروډکټ چې کوم دا موږ سره ناٹ کموټیټیو دی اے کراس بی
not equal to b cross a هغه وجدارا چې موږ سره a cross b کوم ریزلټنټ چې کوم دا آوټ ورډ لازم ډایرکشن نو د b cross a ریزلټ موږ سره راځي ان ورډ لازم ډایرکشن موږ سره چې کوم دی الټه کیږي نو دې وجه نه موږ ویل شو چې a cross b not equal to b cross a او د کراس پروډکټ مثالونه چې کوم دی لکه eg مثال په تور باندې موږ سره ټارک شو دا ټارک څه شری دا موږ سره اکچولی د سکیلر پروډکټ چې کوم دی موږ سره مثال شو بل مثال وایي سره شي ها د ویکټر پروډکټ مثال شو بل به سره شي ها بل به سره شي ها ایریا شو فار ایگزامپل ایریا پیرالوګرام موږ راکې ها ایریا اف پیرالوګرام لیلوګرام ایکسټرا نور په موږ بلا قسمه ویکټر پروډکټ باندې خبره کولای شو ټارک موږ سره پای کې یو میجر دی چې موږ ډیلی لایف کې چې کوم دی استعمالو او ټارک مثال چې کوم دی هم کتاب والا تاسو کتاب والا د ټارک مثال غستر جی وات از ټارک او ټارک موږ سره کم پروډکټ دی ها چا ویل چې ایریا سکیلر دا ایریا موږ سره ویکټر کوانټی دا ها ایریا موږ سره ویکټر کوانټی دا ځکه ته زموږ د اوس په دې حالت ولیکو چې فلکس ما ولیکو فلکس از ایکوال ټو ای ډاټ ا ای ډاټ ا نو تا زموږ چې د فلکس موږ سره کم پروډکټ دی سکیلر پروډکټ دی نو چې ایریا سکیلر شو نو دلته خو دوه ویکټر سره خوري موږ سره د کومه کوانټی راځي سکیلر کوانټی راځي نو دلته خو بیا دا خو ویکټر ملټیپلایډ بای سکیلر شو بیا ها ډاټ کمال خو دې ډاټ پروډکټ ته چې اکچولی موږ سره سکیلر کوانټی راکړه نو کو فار ایگزامپل دا ایریا وته وای چې سکیلر وګرا نو موږ دلته ولې د ویکټر په ځای لیکل دا موږ سره ویکټر ملټیپلایډ بای سکیلر شو بیا سمپل خبرونه شو ایریا سکیلر دا او الیکټریک فیلډ لاین سری ویکټرز دي یو سکیلر الیکټریک فیلډ لاین سره ضرب وخور خو دلته موږ ایریا ویکټر راخلو ایریا ویکټر کوانټی د فزکس کې ولی دا کوم څه څوک وی چې د یو زه لکه فار ایگزامپل د ريجستر راکته د دې ريجستر چې کوم دی فار ایگزامپل ته ایریا معلومه یې نو څه وایي لینز ار ویټ دا لینز شو دا ویټ لینز د ویټ کې سره پور کې سم میګنیټیوډ سره کار دی میګنیټیوډ تا معلوم کو اوس ډایرکشن کوم دی نو ډایرکشن همیشه نارمل ټو د سرفیس ډایرکشن یې سره دا د موږ سره اوټ ورډ اوس کله دې سرفیس تا موږ سره ایریا معلومه کړه نو لینث ضرب ویټ خو نارمل د سره دې طرف ته اوس ډایرکشن دا شو موږ سره اوس کله دې سرفیس تا ایریا معلومه کړه لینث ضرب ویټ خو نارمل چرته ری دلته بالکل 90 مې لاین راکړه دې طرف ته نو اوس ډایرکشن دا شو کله لاندې سرفیس تا معلومه کړه نو لینث ضرب ویټ اوس نارمل ډاون ورډ نارمل دا شو او د ایریا ډایرکشن بسې دا به همیشه نارمل ټو سرفیس چې کله نارمل راکی دا موږ سره دغه څه وي دغه ایریا ډایرکشن وي نو ایریا موږ ویکټر استعمالو ښه یک ډول موږ څه استعمالو ویکټر استعمالو او دا ایریا پیرالوګرام دا د ویکټر پروډکټ فزیکل سیګنیفیکانس هم دی وره دا د ویکټر پروډکټ چیرې فزیکل سیګنیفیکانس خو پیژنې کنه فزیکس کی اهمیت د ویکټر پروډکټ سره نه اهمیت کتاب ورسته صرف دا ورګړلې چې اټ ګیوز د ایریا په پیرالوګرام د موږ د پیرالوګرام سره کولای شي ایریا راکولای شي څوک ویکټر پروډکټ نو چې ایریا موږ د پیرالوګرام راکې د ویکټر پروډکټ راځي نو ډیفینیټلی ایریا موږ سره ویکټر کوانټی شو دا موږ سره د ایریا پیرالوګرام موږ سره د ویکټر پروډکټ فزیکل پڅ شي باندې نه ځکه موږ د دې ویو کنه د دې ځکه ویو اوس وخت کې دا ها دلته دواړه ویکټر په څه انګل باندې دی یو بل دا دلته دواړه ویکټر په څه دي لیټ سپوز فار ایگزامپل دا ا ویکټر شو دا کوم ویکټر شو بی ویکټر دا بی ویکټر دا کمپوننټس کې ډیوایډ کړه موږ سره راغی بی کاس تھیټا دا سره راغی بی ساين تھیټا نو موږ د پیرالوګرام ایریا سویو د پیرالوګرام ایریا موږ څنګه ویو پیرالوګرام ټراپیزم نیم ټراپیزم دی ایریا پیرالوګرام موږ دا سویو بیس ضرب هایټ دا سویو کنه ویو نه حالو ماته خو کېږي ایریا از ایکوال ټو بیس پکې څوک دی هایټ پکې څوک دی بی ساين تھیټا دی نو اصل کې ځان له سوچو کې به خبره باندې ایریا از ایکوال ټو بیس پکې څوک دی هغه فرست ویکټر دی بیس پکې څوک دی فرست ویکټر دی ها هایټ پکې څوک دی هغه د سیکنډ ویکټر هغه کمپوننټ چې هغه فرست ویکټر ته پرپینډیکولر دی کنه دی نو ایکچولی د سا ډیفینیشن راغی د ویکټر پروډکټ ډیفینیشن راغی نه دا فزیکل سیګنیفیکانس موږ له سره راکړه موږ سره د پیرالوګرام ایریا راکړه ولی ځکه فرست ویکټر موږ واغسته هغه ایریا هغه بیس شو ایکچولی موږ سره بیس شو ایریا کنه او د سیکنډ ویکټر هغه کمپوننټ چې هغه فرست ویکټر ته پرپینډیکولر دی نو هغه ایکچولی موږ سره د پیرالوګرام هایټ راغی
هایټ راغلی کنه راغلی هغه به بي ساين ثيتا نو څه کوم یو دا موږ سره فزیکل سیګنیفیکنس دی دا ایرا پیرالوګرام راکې پیرالوګرام موږ ځکه اخلو چې د دوه وکټر چې کوم دی ول د سي پس انګلی وس کته وای چې نه زه ریکټانګل اخلم هو ریکټانګل واخلم نو ریکټانګل دا به څه شو دا به څه شو بي نو اکچولی د بي اوس موږ سره هوريزونټل کمپوننت شته نشته د بي هوريزونټل کمپوننت شته نشته صرف ویکټر ورټیکل کمپوننت دی کنه نو دلته مو وای چې a ډاټ b یا ایریا اف ریکټانګل از ایکوال ټو a راغی او b راغی cos θ راغی اوس a راغی b راغی خو دواړه یو بل ته پرپینډیکولر دي cos 90 راغی نو a b راغی cos 90 دوه برابر دی نو سمپل منګو لیکو a b مطلب لینز پر بیٹ پای کې د تھیټا ضرورت رانشي دلته د تھیټا ضرورت راځي ولی ځکه موږ سره دلته دا بل ویکټر چې کوم ولته موږ سره څو په انګل باندې دوه کمپوننټ سره راتلو یو لاندې بي cos θ راته یو بل sin θ راته نو موږ څه کوو چې موږ د فرست ویکټر موږ ها پیرالوګرام نه ایریا چې هر ځای کې داخلي جنرالي میثس کې موږ سکیلر اخلو سکیلر خبره کو خو چې کله ته دلته پروډکټ کې به خبره کوي پروډکټ کې وته ساخلي به ویکټر اخلي کته الکتریک فلکس کې خبره کوي ایریا موږ سره ویکټر دا کته میګنیټک فلکس کې خبره کوي ایریا موږ سره ویکټر دا ولې ځکه ته موږ ای ډاټ ا ذکر کړل او په میګنیټک فلکس کې موږ بی ډاټ ا ذکر کړل نو موږ فیس کې زیات تر کیسز کې موږ دا ویکټر کوانټي اخلو سیکنډ ایئر کې موږ سٹارټ نه کوم دی موږ ایریا ذکر کو او دا غي ویکټرز خبرې کو ویکټر دا موږ سره وسایل ٹھیک دا ما په خبره پوه شوي او د ویکټر پروډکټ یو مثال چې کوم د کتاب ولا غسر ټارک نو ټارک څه شی دی ټارک تاسو الریډي 9 کې ویلم دی په ټارک تاسو لږ جنرال باسو کو ریزن نه وګورئ ٹھیک دا